السلام عليكم ويلكم باك تو چینل مرګرو الکوم سي جوړ او روغاس نن په ویډیو کې زو ته د درشم چې په کیپ کټ کې د یو ټیک ټاک ویډیو د فیسبوک ویډیو د یوټیوب ویډیو سره د چاچې زنه ته په اسانه تر کې د شوم سټپ بای سټپ د شوم از سټپ د شوم چې په دغه کې تر کې د کرجی په دغه د شاید چې پاردې دغه شاید چې پاردې نن ته ز په اسانه تر کې د شوم کته موږ په چینل نیو یاس نو تاسو موږ چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او نور ملګرو سره ډیر ډیر شریک کړئ نو دا زې د ویډیو ترابطه چې زه تاسو ته دروښوم کې کټ څه ترایو ځي او هغه کې ویډیو ستري دي لکه په کټ آباد دلته براسه کستیل ته لاندې پرته ولا ډیسکوري کې م پرته ولا په هغه کلیک کړئ کاغه نفسه بیا راسي نیو پروجیکټ براسه نیو پروجیکټ په کلیک کړئ دا چې موږ کلیک کړی دلته چیرالو موږ دلته یو دوه اپشنونه کړي ویډیوز او فوټوز ته ویډیوز ایډیټ که فوټو ایډیټ هغه ستا مرضي ده زه په دغه ویډیټوم فوټو نو زه به راسم یوه ویډیو به راپورته کړم ویډیو دا ما راوړله نو ته به اور ورته دغه آواز ور ختم کړم نو زه به آواز دلته به دغه کلیک کړم دا چې موږ کلیک کړی دلته به راسم والیوم نه به راسم دا والیم دا والیم سه کلیکم دا چې م کلیک کړې والیم اوس زیرو له بېراون نو دغه اواز به پل ختم شي دا اواز چې م ختم کړی بلته بله سر راسم دا اواز م ختم کړي ولته بلته بیک راسم دلته زه اوس کې دا چې م راویسي اوس وارې دا چې م راویستی دلته راسئ تی وار راسئ فلټر راس فلټر سیمه کلیک کړئ دلته راس ایڈجسٹ راس ایڈجسٹ لسر راس دلته برنس لراس ته خپل ورته ګوري ستې کوم ولې ستره برنس خوندر کی هغه ته دروي زیو در شوم ته یو ورته ګوري سټپ بای سټپ در شوم دا د مخ کې دا ته اوس ورته وګورې دا د مخ کې دا اوس ایډیټ سوپر کې دی دا او دا چې ما در وښولی چې په د فلټر ما در ولګوي فلټر دا سره لګی شي له دغه بعد موږ راسو پر دغه به یو سونګ ولګو سونګ سره لګی چې په دغه کې سونګ دلته به اډیو له راسو اډیو چې م کلیک کړله دلته به راسو سون له سون م کلیک کړئ دلته به راسه فولډر له دا بسو دلته که دته موږ سره لاندې وله خو لاندې به کلک که نه وله نو موږ به لدلته اډیو پر دروئ لکه له ویډیو سونډ اډیو کوئ نو چې که تی ویډیو سونګ اډیو کولی نو ته به راسه دغه به کلیک کړئ دغه به کلیک دا چې م کلیک کړئ له دغه بعد اوس دی هر ویډیو راخي هغه په اډیو کې کنورټیږي ما دا څوم خوښ دی ما دا پر ولی دلته چې پر ولی دلته دغه سورا په اډیو کې کنورټس نو دلته په پلس نشانه وو دا رال ویډیو ګرځه رال ویډیو سرال دا ویډیو م پر ورکړه اډیو میوزیک م پر ورکړه میوزیک بعد ته به راسم زه افیکټ ورکوم افیکټ له به راسم د باډي افیکټ ورکوي که د ویډیو افیکټ ورکوي زه د ویډیو افیکټ ورکوم افیکټ رالم هر افیکټ چې ورکوي دا افیکټ ما دا افیکټ پر ولګوي او افیکټ افیکټ پر ولګی دغه با د دلته بیا کتی د باډي افیکټ د باډي افیکټ پر ولګوي د باډي افیکټ تر لګی شي اغم زدتی ته در شوم د باډي افیکټ افیکټرال د سترګو ور کوي
کوي پوله ګرد ور کوي د ګرد ویډیو ور کوي کده مایز خاص ویډیو خاص غیغه ور کوي هغه ستې مرزي ده اوس ما ور کړی سترګو افیکټ مورک لدغه بعد انیمیشن راس انیمیشن ستر ور کوي انیمیشن ول کلیک کوي انیمیشن سم کلیک ار تر او تیسه ور کوي هغه ور کوي دا تر ویډیو راځي دا تر راځي دا تر خپل داین دلته سکندونه زیاته وي په سوچ سکند کې تیز راځي سوکر راځي دا و افیکټ انیمیشن مو ورکړي انیمیشن بعد دا ویډیو و په دغه کې اوس زه دغه پر سر یوه بله ویډیو ستاسو ته اوس که ته دا غواړې چې په موږ په دغه پر سر یوه بله ویډیو هم راولو نو هغه به تاسو سره راولي هغه دا تر راولي را به سې دلته اورلي له به راسې دغه ځای له به راسې دا اورلي به کلیک دا اورلي چې مو کلیک کړه دا به اډ اورلي دا چې مو کلیک کړی دا ویډیو مو ورکړله پر سر نو دا به زه به پر دا ویډیو پر راولم دا چې مو پر راویسته د دغه اواز به زه ور ختم کړم دغه ما چې د دویم پر سر چې کومه ویډیو ده د هغه سون به زه ور ختم کړم والیوم نه به راسم والیوم به زیرو دا اوس شروع کېږي ما پر ور کله چې مدې پر ومر کله دلته سپین رالی از ما بل ویډیو نه راکی نو دا ویډیو از ما بل ویډیو چې زه راولم هغه به زه سره راولم نو زه به راسم دلته بلینډ به راسم بلینډ سې رالم له بلینډ بعد دلته رالم دارکن له دارکن به کلیک لکن چې مکلیک کلی اوس دا ګرد ویډیو بل تر دغه پر سر دا ویډیو هم رااله او پر هلته بل زما ویډیو هم پر رااله دا و په کیپ کټ کې چې ایډیټینګ چې په دغه کیپ کټ کې سره ایډیټینګ کېږي او په دغه پر سر د ویډیو پر سر بله ویډیو ستره اوور کړ کېږي دا ما ته په اسان طریقه در وښو زه اله کوم چې به صرف خلاصوي که سر پر خلاصوي نو زما چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او نور ملګرو سره ډیر ډیر شیر کړئ په بله ویډیو کې زه ښکارو السلام علیکم.